بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو کتونکو، زه مستا سرور تاسو ملګری سلطان دیب بونی را دا وخت تاسو ګورئ زموږ یوټیوب چینل خپل کاروبار. ګرانو مرګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده، نن یو ځل بیا د ملیشیا وزیر اعظم کم موجوده لاک ډاون چې جاری و، کم چې اخرنی تاریخ 9 جون و، نو په هغه کې یو ځل بیا اضافه وکړی شو او دې پیرای تقریبا 100 ورځې ایکسټینشن وکړو او 31 اگست پورې بعد دا لاک ډاون چې دی نو دا په الحال جاری وي، دام حتمی اعلان نه دی. څنګه چې تاسو ته پته ده، تیر وخت کې عمران خان صاحب په خپل یو تقریر کې دا خبره کړې وه چې دا کرونا وایرس چې دی نو دا په الحال لا د ختمېدو نه دی او د دې سره به اوس موږ ژوند تیرو، او هغه وی چې یاره د دې کال تر آخره پورې به د دې سره موږ ځو. نو زما چې څومره خیال دی، دغه شان په ملیشا کې حالات دغه طرف ته روان دي او څنګه چې هغوی مخکې ورځ دوه هفتې درې هفتې ټایم ورکوو، دا پیرای په یو ځای باندې تقریبا د 2 میاشتو د پاسه ټایم ورکو، نو دا د دې نه دا معلومیږي چې یاره دا پنحال دا حالات چې دي نو دا د سمېدو نه دي، دا د ټکېدو نه دي. او هغوی خپل عوام ته اپیل وکړو چې تاسو مهرباني وکړئ کم ایس او پیز چې په هغې باندې تاسو عمل درآمد کوئ، او دا کم کووډ 19 چې دی کم دا به ستاسو په وجه باندې ختمیږي او ستاسو په وجه به دا پیلاویږي. نو مهرباني وکړئ کو پرس کا تاسو پبلک پلیسز ته ځای نو ماسک خامخا ورچوئ او دغه شان لاس بار بار انځای، او کم ستاسو په کور کې چې کم بوډاګان دي کم مشران دي دا هغوی ډېر زیات خیال وساتئ، ځکه چې هغوی ته د دې مرض د لګېدو خطره ډېر لږه زیاته وي د عام کس په نسبت باندې. دغه شان هغوی خپل کم ملکیان چې دي خپل ملک والا حالت هغوی ته دا فلم وکړو چې تاسو مهرباني وکړئ کم گیمونه چې کم تاسو ته موږ الاو کړي دي نو هغه گیمونه تاسو کولی شئ، او دغه شان فوټبال هاکي وغیرہ کم گیمونه چې په غټ سټیډیمونو کې کی کم چې ډېر کسان یو ځای کیږي نو په هغه گیمونو باندې په الحال هم تاسو بندیز وکړئ او په هغې باندې هم تاسو عمل درآمد وکړئ چې دا کم مرض چې دی چې دا نور خور نه شي. دغه شان هغوی دا خبره هم واضح کړه چې کم 31 اگست چې موږ ورکړی دی موږ به د الله نه سوال کوو چې کم دا کووډ 19 چې دی انشاءالله د دې 31 اگست نه مخکې د دې لپاره څو ویکسین راشي او دا مرض الله پاک ختم کړي. نو ګرانو مرګرو، دا و زموږ د نننۍ ورځې ویډیو د کم کووډ 19 په حواله سره کم ایکسټینشن چې شوی دی نو دا په واره سره دا زموږ یو مختصر شان ویډیو، امید لرم ویډیو به ستاسو خوښې وي او داسې قسمه نور ویډیوز لپاره زموږ دا چینل چې دی نو دا سبسکرایب کړئ او د خپلو ملګرو سره د واټساپ او د فیسبوک سره شیر هم کړئ. سره ستاسو نه اجازه غواړم، د الله په امان، حاد او باد اوسئ. السلام علیکم.